ورپسې زلمو ځوانۍ خاوري ایرې کې خدای دې ګونکا سله پیغلو ته خیرې کې چې مې غټ غټ قسمونه اول مات کړل بیا توبې مې خپلې ټولې ورپسې کې او تصور چې د سرو شونډو راله راغلو نو را پاسې دم ډیوې مې ټولې مړې کې که هر څومره هم رنځور یم نو به روغ شم خو که زلفې دې په ما لږې خورې کې په دې راز باندې زه خدای ګو کسه پوه شم چې دې ستورو بېګا چاته اشارې کوي.